کندوز کې روغتیا پالانو کاری اعتصاب کړی. د کندوز د کوید نولس روغتون کارکوونکي وایي د معاشونو نه ورکړې له کبله په کاری اعتصاب لاس پورې کړی دی. دوی د جګدس موسسې له لورې د معاشونو نه ورکړې په پارې کاری اعتصاب باندې لاس پورې کړی دی. دوی ویلي دي چې موسسې دوی ته په ځواب کې ویلي چې له دندې لرې شوي دي او شپږ میاشتني معاشونه لا تر اوسه ورته نه دي ورکړې شوي. اعتصاب کوونکي وایي د دوی اعتصاب به تر هغې پورې دوام وکړي تر څو چې معاشونه نه وي ورکړې شوي. ولې دا معاشات نه اجرا کیږي؟ یو این جی او سه دونه توانمندي ونه لري سدي او پرسونل معاش ورکړي، نو دوی ته څه رقم پروژه ورکوي؟ تاسو خو یک خواست مایی است که یا در پرداخت معاشات ما سلنگوری کردن حدود 7 ماه میشه که ما معاش نگرفتیم. دوم ای که همی کسایی که جذب شده ایجا در لابلاتوار اینا به اساس چیز جذب شده، به اساس کدام ظرفیت جذب شده و یک جفا است که یک پرسنل طبی یک سال کار کنه بعد از یک سال معاشم داده نشه و مثل یک چیز رخصت شد. اعتراض تمام پرسنل به خاطر مشکلاتی که در پنجینی ما ایجاد شده بود از قبیل معاششان بوده و تنقیصاتی که در شفاخانه بنابر موضوعات سلیقوی و به اساس روابط ارتباط بودند به او خاطر آمده بودند و رئیس اتامه به سوالای پرسنل شفاخانه کوید 19 پاسخ داده نتانستند و فرار. په همدې حال کې د کندوز د عامې روغتیا ریاست چارواکي مني چې د دوی روغتیا پالانو معاشونه نه دي ورکړ شوي، خو زیاتوي چې د دوی معاشونه لا تر اوسه له مرکز څخه نه دي ورکړ شوي. هغوی به چې وزارت سره خبره کوله، وزارت به ورته یوه هفته دوه هفته یوه هفته دوه هفته دا وعدې ورکولې، دا پروسه تر نن ورځې پورې وغځېده. زه همدغه ځکه دا نن چې دی مېز ته ناستم، یو موده مخکې هم راغلم دې پرسونل ته، د دوی په مخکې ما زنګونه وو د جګ مسؤلیت ته مسؤلینو ته چې تاسو دغه رابطه باندې څه کوئ. معاش نه په اطراف کې ورکړل شوی دی، نه دلته ورکړل شوی دی، او دا په سرو دش ولایتو کې عین مشکل دی. او دا داسې ورځ نشته چې موږ وی ټی سي نه کوو، موږ وزارت سره تعامل سره شریکو، نو دا خپل دردونه موږ په لیکلي ډول، په تحریري ډول، په شفایي ډول د وی ټی سي د لارې دا موږ شریک. دا نمړی ځل نه ده چې د روغتیا پالان په کاري اعتصاب باندې لاس پورې کوي، بلکې تر دې وړاندې دوی په ورته کاري اعتصابونه کړي چې وروسته ځینو سیمه ییزو مسؤلینو د ژمنو سره بیرته پای ته رسولی دي.